آستړی مشه سلامونه او ډېر احترامات نو منه میاتف جما د خدای خدمتگار تنظیم د ساسي دي 400 سالات ما سره په دې موقع باندې د زمونږ عوامي نشتل پاټې د ګړي همي ګل میا صدر سید میا وخا ګل باچا موجود دي او د غشان چې کوم دي عادل خان او چې د خدای خدمتگار عبدالعلي خان فرزند دي او د وخت کې زمونږ د ضلع 400 د خدای خدمتگار تنظیم د ضلع سیکرټري اطلاعات پدا محل مونږ ولاړ یو د 400 موټر وین انټرچینج باندې کم دې کې چې زمونږ پښتون امن مارچ کم دې لږ وخت کې دون کړي او د دې ځنه به مونږ تک کو د اٹک په اړه باندې اٹک اړه ته مونږ تک کو او الته به مونږ د ثوابې چې کم انټرچینج راځي په هغه باندې به الته مونږ په قاعده د امن مارچ کو الته به ختمو الته بس تقریر نه کوي په دې موقع به مونږ ستر صوبایي مرکزی مشران موجودي چې پای کې به ایمل ولی خان وي په هغه کې به مونږ نور څومره قیادت ته ټول به موجودي پښتون امن مارچ صرف یو غرض دی یو مقصد دی چې پښتنو ته پښتانو ټول په جمع باندې د نور قومونو ته د بهرنۍ دنیا ته د ټولې نړۍ ته د امن پیغام ورکړي د سوکالۍ پیغام ورکړي د مینې پیغام ورکړي د محبت پیغام ورکړي د ښه سکون د ښه ژوندون د غوښتلو پیغام ورکړي چې مونږ ښه ژوندون غواړو مونږ چې کوم دي چاته هم چې کوم دي مونږ څه تکلیف ورکول نه غواړو مونږ پر امنه قوم یو مونږ امن پسند قوم یو مونږ شرخوښ نه یو مونږ شرپسند نه یو مونږ دهشتګر نه یو دا د هغه یو میسج ورکول دي په شریکه ټول پښتانه به رایودې کېږي د صوبې د پښتونخوا د ګوټ ګوټ نه به راځي او په ثوابې په انټرچینج باندې به ټول راغونډېږي او مونږ به دا سم چې وینو دا به مکمل د امن په دایره کې دننه دا مکمل د نظم و ضبط د یو منظم طریقې سره به مونږ دا خپل د جمهوري طریقه چې کومه ده د پیغام ورکولو په دې ډول باندې به مونږ دا پیغام ورکو مونږ ټول د عوامي نشتل پاټې د سیګې نه چې څونه ورکران څونه ممبران څونه چې کوم د مونږ غړي دي راغلي دي امن مارچ کې شرکت کړي دي یا کوي را روان دي د ټولو د زړه له کومې نه یو جهان مننه کوو ډېر شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکو او مهربان دي زه به د خپل خبرو شروع د پښتو د وړې غونټې خېتینو کوم چې لیلا چې د وحشت د زولنو آزاد نه کی لیلا چې د وحشت د زولنو آزاد نه کی پښتون به آزاد نشي چې پښتو آزاد نه کی او ورسو کوزان ته دم خان و دم خان به تر جوړ نشي درخول له پټه چې د ازغو آزاد نه کی څنګه چې بچا ته به ټول خبرو کا چې موږ دا وخت د ان پی چې کومه پارټي د ګوندې او کوم ورکران دي د ان پی د دل چارته دي ورکران او غددار او د کی کی او ورکران او غددار دي دا د مخاس چې کوم دی په چرتدا ټول پلازا کې ولال دی او دا چې کوم دی امن مارش دی څنګه چې د بابا یامن او بچا خان بابا کوم فوټو ریجنل او دا هغه ریجن یو کاتی دا هغه یو ګیم د غری نو ان شاء الله تعالی چې دا امن مارش پر چرتدا کې ټول پلازا نه او ساده انټرټینمنټ